الرحمن الرحيم. رخار بيدا سيدا شفا دا دورا زمخ كي فا صوبائي سملائي كي زمونغ رور اختیار ولی خان شکم دا تي كي پریسیڈنٹ دي اے دي نفا دا سملائي كي ام پی اے سيب دا خپل دا حل كي دا فند بارا كي خبر اوکا او پا غي باندي پتن لگي شفا وزريالا سيب باندي او پا ڈیپٹی سپیکر سيب باندي خبر اولي بدا یا غلط اولا گی دا حالانکہ جینون خبر ادا دا خپل حق تپوس کول یا دا عوام دا حق تپوس کول دا غلط خبر خو نه دا زما حلقہ دلتا یتیما اسی ردی پریخی دا او وسره وسره دا هم وی چیرا صرف زما حلقہ نه بلکہ دا سچ نور پر صوبہ کی کمی حلقی دی دا پوزیشن سره دا غل ممبرانو تعلق پہ کدا عوامی نیشنل پارٹی سره دی کدا جمعیت علماء اسلام سره دی کدا پیپلس دغه سره دی جماعت اسلامی سره دی یا نور سره پارٹی شي دی نو ابو محمد رحیم رخصار وای دا سیده شي په دا غوره زمخ کې په صوبایي سملای کې زمونږ رور اختیار ولی خان چې کوم د تی کې پریسیډنٹ دی اے نو په دا سملای کې ام پی اس اف د خپل د حلقي د فرنٹ باره کې خبر وکړه او په هغې باندې پته نه لګي چې په وزیر اعلی صاحب باندې او په ډیپټي سپیکر صاحب باندې دا خبره ولې بده یا غلطه ولګېده حالانکه یو جینون خبره ده دا خپل د حق تپوس کول یا د عوامو د حق تپوس کول دا څه غلطه خبره خو نه ده زما حلقه دلته یتیما اسی ردی پریخی ده او وسره وسره دا هم وی چې یاره صرف زما حلقہ نه بلکہ دا سچ نور پر صوبہ کی کمی حلقی دی دا پوزیشن سره دا غل ممبرانو تعلق ته کدا عوامی نیشنل پارٹی سره دی کدا جمعیت علماء اسلام سره دی کدا پیپلس دا دا سره دی جماعت اسلامی سره دی یا نور سره پارٹی شي دی نو اپوزیشن هم رخصار وای دا سیدا شي په دا دورا زمخ کې په صوبایي سملای کې زمونږ رور اختیار ولی خان چې کوم د تی کې پریسیڈنٹ دی اے نو په دا اسمبلی کې ام پی اس اف د خپل د حلقي د فرنٹ باره کې خبر وکړه او په هغې باندې پته نه لګي چې په وزیر اعلی صاحب باندې او په ډیپټي سپیکر صاحب باندې دا خبره ولې بده یا غلطه ولګېده حالانکه یو جینون خبره ده د خپل د حق تپوس کول یا د عوامو د حق تپوس کول دا څه غلطه خبره خو نه ده زما حلقه دلته یتیما اسی ردی پریخی ده او وسره وسره دا هم وی چې یاره صرف زما حلقہ نه بلکې دا سچ نور په صوبہ کې کمی حلقی دی دا پوزیشن سره دا غل ممبرانو تعلق ته کدا عوامی نیشنل پارٹی سره دی کدا جمعیت علماء اسلام سره دی کدا پیپلس